Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Farum manga step and stairs design kodu. Nanda mount design kau. Chaja. Da os chamustra kama chaja nanda Japanai da abal sazo Chinese. Sasu kama khwa khwa pya ta su harai wa apply kau wale shay. No dina ma kaafi wa akhlu sample da sim. Kaafi. Da se bar side ta straight. Artobota an kaidasi straight was first madidin ye kafi wagasta enter escape enter kaidas ka faras ka sasi bi ada khakhi aw ka dam khakhi zaka madina kafi wagasta no first of all musra da line chikam di no da 2 foot bar ta fix wati aw da baki mun cut kariu da line ba free do baki ba tol so kudasi delete delete f for enter ko da fail da para enter da aw da baso ko fail ko sorry control z arc pe kira gan da arc pe parwala se ho kuch yo l line mara se dra ko katra se enter ko bas mara se ho kuch da color pe verta wapas white ko fail command mara wa khlo fail enter bako da ab da wasuku fail ko das da ga shan ba bya same kar ba humdal ta ki mo ko da ba tu delete ko da ba tri na hum delete fill command mara waqlo f enter ko bas mara se ho kuch ta so kam side design ka hoy aga side tik ta baki bas ko mirror ba ko da se ho kuch yo offset pa waqlo ta mus cha jabar tra wa to sumra 2 foot ra wa ti ba na yo offset pa waqlo ab enter ko 2 foot من مخ کې هم ساس کړو کنه مور بچ موږ اغست و داسې و بیام چې 33 انچ اپسټ و اغست موږ چې مخ کې ساده کړی و هغه شان بیا ساتو دلته کې زمو سره دا هډر بار ته وته کم دغه کو دغه چې نه ټوپیشن تي نه حاضر سی وو کوم څه دا به مو بکو دا دې سایډ نه ونه سولته به راوړو په دې باندې دا سکیږو دا به ایکسټند کو ای ایکس ډبل انټر اوس ورا سه وو کوم چې مخ کې ته مونږه 33 انچ اپسټ یا غستې خو چې اوس مونږه چا وړه کلا ان سکوير ایریا مونږ روانه غستنو دی وځنه مونږه 22 انچ اپسټ واخلو 2 انچ انټر سوري اپسټ 2 انچ انټر دینه باندې ساتم دا 2 را واخلو دوا دوا ته دې ساتي راسي واخلو ان دوا ته دې ساتي واخلو ان دوا ته دې ساتي د سایټ تر نلمو سداسیو شیپ راغی دا سه وو کو چې ټي ار ډبل انټر وکو دا و تری ټریم کو دا سه سیمپل ټي ار ډبل انټر دا څنګه ته هم دا سه بار تر وځ دا بوتم لګ دا سه ټریم کو نلمو سداسی وس دارالو نه پدی کې سه کوچ دی کی ادا سی ډیزاین شانتی کو نو ټي ار ډبل انټر دا یو سټیپ چې منتکم کال دا به دا سه ختم کو د دې څنګه کې به دا یو لاسي ختم ان دا به تاسو کوم باقی به ټول ډیلیټ کو ورټیکل لاین باندې پرې په دا کې خام دا هم ډیلیټ شي ټي ار ډبل انټر دلته به دا ختم شي دلته به دا داسې به دا ختم شي دلته به دا ختم شي باقی به تي اریس کو ټول ډیلیټ دا به داسې اریا پات شي اوس دا سیو کو چی آرک برا واخلو راس سیمپل آرک یا فول لائن برا واخلو فول لائن دا سی ور راکو او اف 8 ار تو بوتا اف کو یو فاین بدل تک پک کو بدل تک راس سیمپل دی دین کی پک کو یا سیو کو کنا چلی کی آرک ناراضی نو لہذا فول لائن برا واخلو یا آرک برا واخلو آرک برا واخلو
دلته مو ته فاین ټو خو دو یو فاین پتا د دې ځین کې خایم ابل وته په دې ځین کې داسې دلته خایم دا ودا سی یو دغه مو سره راش تاسو سم راکوه راکوه شي پرس کومه سره راکو دا ودا سی یو چجا ساز شي او دا سی کو چی دنه من میچینګ کو ایم ای انټر میچ پراپرټی دا مسو کلا سی میچ وکړو اوس دا دیبل سایټ تم دا سی په کار نه چوي شي نو دیبل سایټ ورا سی وکړو چی سیمپل باندې نه کافی واخلو کافی چونکہ مسرا دا فائنڈ الت کشتہ دا سے فائنڈ فور گروپ دیز گن کی ہم اویلیبل وی یا میرر بیکو سیمپل میرر بیکو سیمپل خان کمانڈ اپس کینسل کئی میرر شنگل بخارا شویا واپس پہ کافی کی دا سوری میرر میڈ پوائنٹ پہ اوگر دی لیکن کچھ میڈ پوائنٹ چڑھتا دے میڈ پوائنٹ دا دے دینے میں دس دے بر سائٹ ایف ایٹ پہ آنے خاچ پیکس پوائنٹ پک کی اور تو بوتا دس آن کو انٹر نہ بتا سے رش بس پہ ٹی آر ڈبل انٹر ایریا وجہ سے کچھ ایسی ختم ہو نام ته ختمه کو دا سیلته کې ودا ایریا هم ختم شي باقي متي نام ته هم ټریم کو ټی آر ډبل انټر دا متي دا سټ ډیلیټ شي نو دا سی ایریا پاد شي موږ سره اوس د میانس کې هم په کارو چې وشي کنه زمو سلته کې دا پوینټ الریډي دا فائنڈز مونږ آلریډي مخکې سکرل ډیلیټ کړل نه لہذا دا سه به وکړو چې دینه به کافي واخلو دا فائنډ نه دینه به ورته سره واخلو دا دوه به ورته کافي کړې سي کافي د دې فائنډ نه به ونیسو کافی انٹر بک نو داس راش مو سر نو اوس د سنټر د پاره هم په کار دنو لاغینه پاره براسو کوچ دا پسو کو بیا واپس پ دا کافی کوم کافی اداس ایریا بګورو چې هغه د مو سره اویلیبل وی لکه فار ایگزامپل دا د مو سره تک شته نو سبو کو د دې پوینټ وراونی سو د دې پوینټ نه اور آبے اوڑ بولتے کی بے پہ دیس تنی پہ دے فائنٹ مانی کی جو دیس دا زمان سر دا سی راش دا آل ریڈی مون سر بار ترہ ہوتی رکھا نا دا دا زیدے دا دا زیدے مون تچکم خکاری نزکم مون دا سی اوپنا اور دا سی کو چھ دیر پارا نا پاس چکم ار ڈیزائن شانتی اگر پر ہم کونو اگر پی کولا شو دا سی دا سی بہو کچھ دینا بھائی آفسیٹ واخلو ٹو فٹ آفسیٹ ٹو فٹ دا ڈیزائن نفع رکھا پاس چھے کم ڈیزائن شن خلق کئی ٹو فٹ میں تی آفسیٹ واغس دا سی بہو کچھ لائن بڑھ راکو ایل دا سی زگن دا زگن تو لائن راکو دینا بھائی آفسیٹ واخلو ٹو فٹ ٹو آفسیٹ ٹو فٹ انٹر دیل لیفٹ سائیڈ دا سی بہو کو اس چی دا با دا سی رامو کو دا ڈیزائن نا پارا دیز اگن دا سی داونی سو دلت با دا سی راوڑو ام دا لائن باتی اوڑا ہو دینا با دا با میرر کو میرر میڈ فائنٹ دا سی دا میرر کو
تي ار ډبل انټر دا بده سکو دا وترینا ټیم ټریم کو البته دا هم ټریم شي چونکی موږ سبا دي څنګه کریک وونته راغل دا بس شي دا دې څنګه نه سي کافی کو سی او کافی شارټ کټ دے دے فائنٹ میں ونی سو اندن تک بعد یہ فائنٹ منی کی دو دا بل سلاش چونکہ دا بار تر وتے ز کلا سخ کاری تے پار اس من گا ٹرائنگ کل سنتی ور کو اکم ڈیزائن چی وی نو ہیش تے براش یا ایچ تے کی بورڈ نسکو انٹر کو دلتا با ادرس تے براشو دلتا با لوڈ کو ٹرائنگل دلتا کی مس پر انٹ کشتا اس نا ٹول ور کو ہے ہکم سچ من تخ کاری پر اس کمار ٹرائنگ ور کو اوکے بکم دا پیک ایڈ پیک فائنڈ فور تراسو وخه مچ دی زگین کی سکو دینا من دا سی ور کو نو یبس سپیس دا سی انٹر کو پر یو چیک کو چ سنگ راضی دے والا والا راضی نے منتا نخ کاری پر نظر باندې بیا واپس سپیس انٹر کو راسی اول تا بوتا لگا سکو نا بوتا چینج کو سکیل فور اس کمار 25 سکیل ور کو پر یو چیک کای نو اس دا ٹک راضی بس دا اوکے کی راسی خدا به هر یو لپاره ځان ځان نه راخلو خا که یو زموږ راخلو یو موږ ته غلط دغه راکړي ادا به لږ غټ په نسبت ته دی ولې چې دا بهر تر اوسه دغه غټ دی ادا ایریا د دې را بلګ سکیل کم وي چل بو کو هیش ته برا شو تکي هیش ته چرال ولته کې بیا ټرایانګلز لوټ کو ټیک دی هم دا دا بس کو اتا دا بوته 20 کو ایډ پیک فاین فوټو وخایو دے پریویو چکو دا بدا سے رہش اوکے میچ پراپرٹی ایم اے انٹر دا راواخلا اور دا سے بے ٹولے سکا اپلائی کا دا بدا سے رہش دا سے کچھ دیزے گینے لہم دلتے کی گریڈینٹ ورکا ہوندے چی گریڈینٹ ورکا ہوندے براش لیاندے گریڈینٹ آل دے مخی ڈسکس کر لی گریڈینٹ ترالو گریڈینٹ کی فرس کما کلر فار ایگزامپل ہم دا کلر میرا واغس خدا میں داسی سم لاؤ شانتی 90 اینگل مانی بیک ہم داسی داسی شو 90 اینگل شو دری زمین داسی کم اولیم شو اسی جاتا اولیم شو خام اس پول داسی ٹک تے ایٹ پیک فائنٹ فوتو داسی وقت ما یہ دیکھیں نیو کو پر یو چیک کو سنگ راضی دا بل سر اش نو ٹھیک تے اوکے بک اس دا دس راغ دا بل بدی الٹا را واخلو یعنی اپوزٹ پتی را واخلو چھ یعنی ڈیفرنس وی دی او دتی سن چل بو کو بیا بل ترا شو گریڈینٹ تا پر گریڈینٹ کی بدا سکو اس بیٹا واپس دا بدا سر را واخلو چھ دا یو برابر واخلو نیو دا یو برابر واخلو راسی ٹیک فائنڈ فوتو واخایو space enter review check کو دبا داس راش اوکے بک یعنی ٹھیک کر انداز اس ملا سے وہ کچھ دی پیلر کے گنو لے ہوم ورک کو نو راو شو گریڈینٹ تام گریڈینٹ کے بعد الا فرس کدی لا دا گول ورک کو دی میں دا سینٹر اف کو دا سی داس ورش دا چن کو دا سی ورش فرس کدی لا ورک کو جس انکار ایڈ پیک پوائنٹ پریویو چکو ٹک ٹک نہ بدا سرش اوکے بک نہ بہارے ولا جدا جدا ور کو خان مدیل پکار شون دیل بس ور کو جدا ب ور کو ایڈ فیک فائنڈ میرا اس تو مسئلہ کہی دا اوکے کا دا شانت کی گریڈینٹ فیک فائنڈ اوکے دلتا برا شو یوزین پیدا سدا انٹر کو ولتا بسو کو ایڈ پیک فائنٹ انٹر اوکے دل دبا ہم داسے ور کو چی ایڈ گریڈینٹ ایڈ پیک فائنٹ اوکے نہ بدا سرش او دیز گنو نہ ہم ور کون دیز گنو چور کون نو بیا برا شو گریڈینٹ تا گریڈینٹ کی بدیل ور کو فرض کدا بلا ور کو ہپا زیرو اینگل مانی یا دا ورکو چې کوم تاسو خو خپل خلک هم مزه کوي هغه تاسو ورکو پر یو چې کو چې مزه کوي کنه بالکل هم دا به ورکو اوکے بیا گریڈینٹ دا مر کړو
okay, let's fake point. Okay, واپس برا شو بیام gradient add fake point. Okay, add gradient add fake point. Okay, gradient add fake point. تو بدا سکو select کو زمون سے بدا شي دا دغه مونتا کارا شي زمون چې کمپلین دی کم بیلډینګ دی دا بدا سخ کارا شي نو که تاسو خوښ خاين تاسو دې زګین ته هم دا کم بریکس شان چې وی اخ اخت شان تاسو هغه هم ورک ولا شي زګون الله یا څنګه مرمر پکې لګوي یا کم کاني ماني سبي کې لګوي چې سپیس پرې کوي اوبر اوس له خیر ډسکس کوم نو تاسو فی الحال دلته کې هم دا لګول شي زمون سره بیلډینګ دا سره شي فایل بخپل سیو نن پوری هم دومره کافی ده انشاءالله باقی به نیکست کو دلله.